अस्सलाम वालेकुम दोस्तانو، زه یم د پلوشې فرند. زه UK نه راغلم، پلوشې دپاره راغلم. پلوشه ما کتله وه، پلوشه ډېره ښکلې جینۍ ده. خو بټ خبره داسې ده چې پلوشه چې ښه ټایم هم راځي. اکچولي ډېر وخت زه په UK کې پاتې شوی یم او ما ته دومره پښتو نه راځي. سوري. But when I see Palwasha, my heart is does. Palwasha looking so gorgeous. Palwasha is my love. Palwasha is my life. What I say about Palwasha, you people know about Palwasha. I don't know about Palwasha. Who is Palwasha? Who is she? Palwasha. She is Palwasha. Palwasha is where live. خو ما ته چې دی نو دونه تاسو ته پته ده په UK کې چې کوم دی انګلیش لږ مشکل والا ده، خو دا چې دی نو US والا انګلیش ماله دونه خاص نه راځي. خو بټ بیا هم چې دی نو زه تاسو سره ګزاره کوم. زما دا کوشش دی چې زه تاسو سره ښکلې ښکلې خبرې وکړم. خو پلوشې دپاره زه پاکستان ته راغلی یم چې پلوشې سره زه واده کول غواړم. ولې چې پلوشه چې دی نو مست بابا سره لګیا ده، مینه کوي، محبت کوي. نو مست بابا دې پرېږدي او دې ځوان سره ژلمي سره دې چې دی نو مینه محبت وکړي. او انشاءالله پلوشه ته ګوره کراچۍ نه به ډایرکټ UK ته به دې بوځم. ته زما دا پرپوزل اکسپټ کړه او ستا دا خبرې زما ډېرې خوښې دي. خو خیر مخ نه ته ډېره سپینه یې، خپو نه ته توره یې. ستا خپې ما کتلې دي، خپو نه ته توره یې، خو مخ دې ډېر سپین دی. بټ ستا دا سترګې غټې غټې ده، خوړل کوي زما زړه. نو پلوشه خبره از دیٹ کہ I love you but very very much. So what do you think about me? I know that do you love with me? Do you understand what am I saying to you? But I am waiting for your answer. You give me answer for the بس لف سټوري کوه. دې بابا نه ته خبرې پاکستان رو باشه. دا بابا چې دی نو ستا د کار سړی نه دی. بس دا بابا پرېږده، مست بوډا بابا دی. نن پته نشته سبا پته نشته چې چېرته بابا دی. خو بس چې دی نو داسې کس سره مینه محبت کوه چې کوم ځوان وي، زلمی وي، لکه د UK په شانتې. دا ګورې نه ستا دپاره ما دونه غټ غټ ویښته ساتلي دي. ما ته پته ده ستا غټ غټ ویښته خوښې دي. نو ما ستا دپاره دا وګوره څومره غټ غټ ویښته مې ساتلي دي. بس دوستانو، تاسو زما لف سټوري په باره کې څه خبره کول غواړئ چې سم وي تاسو ما ته ویلی شئ. انشاءالله ډېر زر دوستانو یوې نوې ویډیو کې به ملاقات کېږي. تر هغې پورې زه تاسو نه اجازت غواړم. د لوی الله په امان. والسلام.